السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تاسو ګورې خیبر نیوز او زیم طیبه طیبه نظر بچو په سر خبرونو د وزیر اعظم شهباز شریف په مشرۍ کې د وفاقي کابینې اجلاس نن طلب شوی کابینې اجلاس په نن 11 بجې وزیر اعظم هاوس کې ترسره کیږي اجلاس لپاره درې نکاتي ایجنډا جاری شوی کابینه به د ملک موجوده سیاسي او معاشي صورتحال جاج اخلي پاکستان نیشنل شپنګ کارپوریشن هم د ایجنډې برخه ده کابینه به د قومي سلامتیا کمیټې او د کمیټې برای قانون سازي د فیصلو توثیق هم کوي وزیر اعظم شهباز شریف نن د پېښور دوره کوي پېښور کې به پرتشدد مظاهرو کې د شوي نقصاناتو جاج اخلي وزیر اعظم به د ریډیو پاکستان دفتر او قلعه بالاحصار ته ځي چرته چې په شوي نقصاناتو به بریفنګ ورکول کیږي وزیر اعظم شهباز شریف سره به ګورنر نگران وزیر اعلی او د کابینې اراکین هم ملاویږي معاون خصوصي امیر مقام او وفاقي وزیران به هم د وزیر اعظم سره پېښور ته ځي د نهمې مئی واقعاتو کې ملوث کسانو د گرفتاری معامله د حکومت او پی ٹی آئی ترمنځ مذاکرات نن کیږي کمشنر لاہور په مشرۍ کې به حکومتي ټیم نن 2 بجې زمان باغ ته ځي او هلته کې به د عمران خان نمائنده ټیم سره مذاکرات کوي کچېرې فریقین راضي شول نو کمشنر لاہور په مشرۍ کې به حکومت د میډیا په موجودګۍ کې د زمان پارک تلاشي اخلي 2 ورځې وړاندې پنجاب حکومت دعوه کړې وه چې زمان پارک کې 150 نه تر 150 پورې مبینه ترهګرو پناه اخیستې د 3 ورځو راهیسې پنجاب پولیسو هم د عمران خان د رهایش نگرانی شروع کړې ده ډاکټر عارف الوی ویلي چې د 9 مئی پیښو په تحقیقاتو کې د انساني حقوقو خیال ساتل او د قانون منګلو کې راوستل پکار دي د پېښور د تحقیقاتو کړې شي به عمران خان هم د پرتشدد واقعاتو مذمت کړی صدر مملکت ویلي چې د ترهګرۍ مقدماتو په اړه هم د نظر ثانی ضرورت دی ځکه چې د دې قانون استعمال هم غلط کیږي په ما باندې هم د دې دفاتو لاندې مقدمات درج دي پېښور های کورټ صوبه کې د 3 MPO لاندې د گرفتار پی ٹی آئی کارکنان د رها کولو حکم جاری کړی د لړکې عدالت د ملزمانو ټول درخواستونه هم سماعت لپاره منظور کړي ایڈوکیټ جنرل عدالت ته ویلي چې گرفتار کسان صرف په توڑپوڑ او جلاو گراو کې ککړ دي اکثر ځایونو کې د مرکزی ملزمانو په ځای د هغوی بچي مشران او زنانه نیولې شوې دي هم دغه رنګ اسلام آباد های کورټ او لاهور های کورټ کې د 3 MPO د لاندې د گرفتار کسانو د فوري خوشي کولو حکم کړی دی د پی ڈی ایم مولانا فضل الرحمان ویلی چې عمران خان بهر ملکی ایجنډے لاندې په ملک مسلط کړای شوی و ملکی معاملاتو کې به بهر ملکی مداخلت هیڅ چیرې برداشت نه کړی شي د امریکې پارلیمنت شپې تاریکینو د امریکې خارجه وزیر ته خط لیکلی چې عمران خان ته د تحفظ ورکړی شي مولانا فضل الرحمان تر مخه عمران خان ته عدالتونو لخوا هم سهولتکاري فراهم کیږي چې کومو مقدمو کې عمران خان درخواستونه نوي جمع کړي هغې کې هم ورته ضمانتونه ملاویږي چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان 9 مئی پیښو کې د پولیس پر ډزو کې د 15 مظاهرچیانو د مرګ دعوه کړې ده وایي چې د دغه پیښو د فوري تحقیقات وکړې شي عمران خان د جلاو گیراو پیښو د پی ٹی آئی خلاف د کریک ډاون لپاره جواز او منصوبه ګرځولې ده پی ٹی آئی رهنما پرویز خټک ویلي کچېرې په پارټۍ بندیز ولګېدو نو موږ به د جماعت په نوې نوم خپل سیاست جاری ساتو پاټو نه څوک ځي او څوک راځي کچاتلو یا راتلو سره په پاټۍ هیڅ اثر نه پرېوځي پرویز خټک دا هم ویلي چې موږ عمران خان سره کلک ولاړ یو بلې پاټۍ ته د تللو سوچ هم نشو کولای خیبر پختونخوا کې د صحت کارت په ذریعه علاج کې مزید د 3 ورځو توسیع شوې ده انشورنس کمپنۍ دې لړکې صوبائی حکومت ته په غایا جات جمع کولو لپاره د 3 ورځو مزید مهلت ورکړی دی ویل کیږي چې د انشورنس کمپنۍ صوبائی حکومت باندې د 11 روپو بقایا جات جمع شوی لوزنامې مطابق محکمه صحت هر میاشت انشورنس کمپنۍ ته د 10 روپو فنډز ورکولو پابند دی د خیبر پختونخوا خزانه نگران وزیر حمایت الله وفاقي حکومت ته خط لیکلی خط کې ویلي شوی چې خیبر پختونخوا د سخت مالی بحران سره مخ شوی ده وفاقي وزیر خزانه اسحاق ډار ته لیکلی شوی خط کې غوښتنه شوې چې زر تر زره دې د قومي مالیاتي ایوارډ غونډه رابلل شي
د هلمند ولایت اوبو په باره کې د ایران صدر ابراهیم رئیسی په بیان د افغان حکومت رد عمل افغان حکومتي ترجمان زبی الله مجاهد ویلي چې دواړو ملکونو ترمنځ د اوبو تقسیم معاهده اوس هم برقراره ده. ایران ته مو د اوبو سپلای نه ده بنده کړې، خو اوږدو مودو راهیسې او وچکالي له وجې د اوبو لوړوالی کم شوی دی. د ایران صدر دوه ورځې مخکې خپل یو بیان کې د طالبانو نه مطالبه کړې وه چې ایران ته دې د هلمند دریا نه د اوبو حق ورکړي. وزیر اعظم شہباز شریف کابینه مهم اجلاس نن طلب کړی دی. اجلاس لپاره ایجنډا هم جاری شوی ده چې پکې ملکی صورتحال سره قومی سلامتی کمیټي فیصلو توثیق بکوي او کمیټي برای قانون سازی فیصلو توثیق به هم کولای شي. وزیر اعظم شہباز شریف نن د کابینه مهم اجلاس طلب کړی دی. اجلاس لپاره درې نکاتی ایجنډا جاری شوی چې پکې قومی سلامتی کمیټي کې شوی فیصلو توثیق بکوي او ملکی سیاسی معاشی صورتحال باندې به هم تبادله خیال کیږي. اجلاس کے کابینہ کمیٹی برائے قانون سازی فیصلو بہم توسیق قوالے شی پر ایجنڈا کے شامل قومی سپورٹس پالیسی دو ذرا دو وشتم نتر دو ذرا وشتم بہ پیش قوالے شی او پاکستان نیشنل شپنگ کارپوریشن باندے بہم پا کابینے بہ غور قوالے شی. وزیر اعظم شہباز شریف به نن پیښور ته ځي. وزیر اعظم به پیښور کې د پرتشدد مظاهرو کې شوو نقصاناتو جاج اخلي. سرچینې وایي چې وزیر اعظم به د ریډیو پاکستان دفتر دوره هم کوي. هغه به نگران گورنر، نگران وزیر اعلی او د کابینې اراکینو سره ملاقات هم کوي. سرچینو تر مخه وزیر اعظم شہباز شریف به نن د پیښور دوره کوي. هغه به پیښور کې د پرتشدد مظاهرو کې شوي نقصاناتو جاج اخلي. وزیر اعظم به د ریډیو پاکستان دفتر ته هم ځي. وزیر اعظم شہباز شریف په پیښور کې د نگران گورنر، نگران وزیر اعلی او د کابینې اراکینو سره ملاقات هم کوي. د وزیر اعظم سلاکار امیر مقام به هم وزیر اعظم شہباز شریف سره د پیښور دوره کوي. په ضلع پیښور کې د پی ټی آی احتجاج په وخت توڑ پوڑ او جلاو گیراو کې ککړ تنانو لیستونه جاری کړي شوي چې پکې د هغوی نومونه ولدیت، سکونت، مقام احتجاج، مقام تھانہ او رهایش تھانہ هم ورکړي شوي دي. په دې هکله به نور تفصیل ګورو د حضرت خان مومند په دې رپورټ کې. د پنجاب نگران اطلاعات وزیر عامر میر ویلي چې د لاهور کمشنر په مشرۍ کې به وفد نن د کیمرو مخې ته زمان پارک تلاشي اخلي. زمان پارک کې سلور نه سلویخ تلاګر موجود دي ځکه چې د لپاره لږ تر لږه سلور سوا پولیس اهلکاران زمان پارک ته ځي. د پنجاب نگران اطلاعاتو وزیر عامر میر وویل چې زمان پارک کې سلور نه سلویخ تلاګر موجود دي. د لاهور کمشنر په مشرۍ کې به وفد نن د کیمرو مخې ته زمان پارک تلاشي اخلي. د لپاره به سلور سوا پولیس اهلکاران هم زمان پارک ته ځي. تر دې وړاندې ایس ایس پی حسن جاوید ویلي وو چې زمان پارک نه تښتېدونکي اته شکمن کسان نیولې شوي دي کوم چې د جناح هاوس باندې حمله کې ککړ وو. د نهه مئی پیښو په تحقیقاتو کې د انساني حقوقو خیال ساتل پکار دی. صدر مملکت عارف علوی یو نجی ټی وی سره خبرې. صدر علوی ویلی چې د نهم مئی واقعاتو کې ملوث کسان د قانون په منګولو کې راوستل پکار دي او د دې ټول واقعاتو ازادانه تحقیقات کېدل پکار دي. عمران خان لا هم د پرتشدد واقعاتو مذمت کول پکار دي. صدر عارف علوی وویل چې د نهم مئی پیښه کې ملوث تنانو خلاف کاروایی کې دي د انساني حقوقو خیال وساتلی شي. صدر وویل چې هر احتجاج د قانون په دایره کې کول ضروری وي. هغوی وویل چې رضا ربانی هغه وخت د ملټری کورس مخالفت کړی او مقدمات په سیول کورس کې چلولو مطالبه کړی. دا یو ښه روایت دی او سیاستدانانو کې داسې بحث کېدل پکار دی. صدر مملکت وویل چې د ترهګرۍ مقدماتو په اړه هم د نظر ثانی ضرورت دی.